الله رب العزت په مسلمان باندې ډېر زیات نعمتونه کړې دي، ډېر زیات احسانات ور باندې کړې دي. الله تعالی فرمایي وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. اے انسان دومره نعمتونه به در باندې کړې دي که چېرته ته دا شمارودل غواړې نو دا په خپل شمار کې رانولي چې په هغه نعمتونو کې یو نعمت هغه جبه د محترمو جبه دا د الله جل شانه د طرف نه یو عظیم نعمت دی چې په دې جواب باندې انسان د خپل اظهار هغه په اسانه طریقې سره کولای شي او په دې جواب باندې انسان د هر قسم ذائقه هغه معلومولای شي. نو عزتمن لرو دا جبه دا یو ډېر لوی عظیم نعمت دی که چېرته موږ او تاسو د خپله ژبه صحیح استعمال کو نو یقینا دا د جنت د تللو یو ذریعه ګرځي او دغه شان له ثوابونو او د نیکو اعمالو یو ذریعه ګرځي. او که چېرته موږ او تاسو دا ژبه دا غلطه استعمال کړو نو محترمو دا د ډېرو ګناهونو سبب ګرځي او دا د جهنم د تللو یو ذریعه ګرځي. دې وجه نه محترمو د ژبې سره چې کوم ګناهونه خاص دي په هغې کې یو ګناه هغه غیبت دی. غیبت محترمو دا یو ډېر عظیمه ګناه ده. څوک چې د بل مسلمان غیبت کوي د هغه غیب لټوي. قرآن کریم او احادیث مبارکو کې د دې نه ډېر په سختۍ سره ممانعت راغلی دی او څوک چې غیبت کوي د داسې انسان لپاره ډېر سخت عذابونه راغلي دي.